د سوشل میډیا کردار سے نفرت پوری محبت پوری تم ایک اغه خوندانو ته بس پیغام ورکول غواړي بدا بنسیبی شه مای د تمو شو فیسبوک د تمو شو نت پک جی ترزان شو مین په خوره کته دلته که هم زمون نومر بد نسیبی د مون په دبل گریوان په کور کې ناس ویش لول من سره په جولې کې سری دمر فساد خور د دمر جنگ خور د دمر دشمنی او ترپګانی او دمر مړی مولی دلته تشد شګر دی غ دوړه د بارود خلاناس تم نه چتاله فیسبوک درغه نو ته په نو مینه خوره اسمجان صاحب د صحافي اصل مطلب څه دی او کو ما ته بل جون ملو شنو قسم دی کزه بیا صحافي شم دا یو انټرویو کې تاسو ویلو د دې پړه تاسو سوای صحافت د صحیفې نه وتره او صحیفه مونږ یو پاک دغه ته وایو صحافت شوبه دنه تقریبا لس پنځه لس یا شل کاله مخکې لکه محدود پیمانه باندې وو او صحافت چې دینه ډېر د دې دا کینوس ډېر وسیع دی صحافت خدمت هم دی او دولت آواز هم دی د یو ظالم جابر خلاف ادریدل هم دی د یو ظالم نظام خلاف جنگ کول هم دی نو دې په دې باندې چې تاسو نوم باسو کې نو کم بوي بهرحال تاسو دویم سوال چیرې زما ته نفرت شي زه نه کول غواړم د هغې غټه وجه دا ده چې سړی یو وي او دشمنان ډیر وي نو کله کله دا سړی ډیر زیات کمزوری هم شي تا ته به دړکې هم راځي دمکیانې به هم وي بل لارې چې زمونږ په دې معاشره کې دا مونږ چې کومې منډې ترډې ووالې دا خدای زمونږ نه دا کار واغېست مطلب دا چې زه په ریاست کې چېرته د حکومت په یو غټه هده هم نه یم چې ما داسې کار کوم او زه د کلی خان هم نه یم چې ما داسې کارونه کول یو روک سړی چې ما یې کروچت کړ او د ظلم په یوه وړه باندې ورشي نو خامخا خلک وي لکه دې پکې لا د کمې رووته دا سلسلې د کلونو راسې روانې روانې وي نو په دې کې ډېر زیات تکالیف یا ډېر تکالیف داسې ذاکر صاحب چې سړی چاته نشي بیانولی په دې کې ډېرې دمکې په دې کې ډېرې خبرې رالې په دې کې ډېر جنګونه په دې کې عدالتونه په دې کې ډېر سیزونه رالل نو هغه سړی نشي ویلی خو ځکه مې په دې یو جمله کې ځکه بیان کړم چې سړی کله ډېر ستړی شي که نه نو سړی وي چې ورته صحافت مېړه کولی نه او بهرحال اړه ډېر غټ غواړي جنګېدل غواړي بل لارې چې ته کله دعوې چاره خدمت کول دي نو بس بیا په کې خبرې هم وي دړکې به هم وي سختې به هم راځي خو یو خبره په اخره کې دا چې ګټه به هم د هغه سړي وي کوم چې په حق بالکل جی د جون کې ستاسو نن سبا خواږه څومره دي او تراخه به څومره نن سبا درس انسان په جون کې دا راځي خواږه خو پکې ډېر زیات دي بې انتها پکې کې زیاده کړي بابا سلام شي ماشوم د تودری تر سره ته دعا کوي پر رحمان دی خواږه خو ډېر زیات دي او تراخز هغې ته ویم چې کوم زما د جون سره تړلی وو مطلب زما مورکۍ نشته زما والد صاحب نشته ډېرې خوږې رشتې زما جون کې نشته نو دا لږ تراخي حقیقتونه دي السلام علیکم ویورز ویلکم ټو مای چینل شاهد افیشل تاسو د یوسف جان صاحب د انټرویو وکړه په دې انټرویو کې هغې ډېرې ښه خبرې وکړي یو خبره خو یې دا وکړه چې مونږ ته د انټرنیټ فیسیلیټیز ملو شوی دی نن سبا هر څوک چې دی ویډیو جوړی خو د خیر ښېګړې د پاره نه د امن محبت د پاره نه بلکې د یو بل ګریوان ته مونږ لاسونه جو تاسو به ګوري اکثر خاص کر مونږ پښتانه خلک په ویډیوز باندې په یوټیوب فیسبوک باندې د یو بل ګریوانو ته لاسونه جو څوک یو پسې کنځل او سپک وي څوک بل پسې بدرد وي لکه دا څوک وي څوک یوسف جان پسې بدرد وي داسې نور داسې اهم صحافیان دي یا دا یوټیوبرز دي چې یو بل پسې لکه بدره دوی دا نه ده پکار مینه محبت پکار دی مطلب ښه پیغامات ښه ویډیو جوړول پکار دی چې مینه محبت هغې سره خوره شي او دویم د یوسف جان صاحب نه دا سوال وکړو چې تاسو مخکې په یو انټرویو کې ویلي وو چې که ماته بیا جون میلاو شو نو زه به صحافت اډو نه کړم ځکه هغې ډېره ګیله وکړه خلکو نه ځکه چې یوسف جان صاحب پسې بعضې خلک ډېر بدرد وي نو دا ښه خبره نه ده هغه غریب خو زمونږ د پښتنو د خیر ښېګڼې دپاره کارونه کوي د غریبانانو دپاره کارونه کوي د چا څه مسایل وي بلکې زمونږ پښتنو کې هغه شعور اجاګر کوي اکثره دا خبره کوي چې په یو بل ډز مه کوئ یو بل سره جنگ جګړه مه کوئ امن سره اوسېږئ نو یوسف جان صاحب په یو سایله باندې چې دی ډېر په حقه باندې دی او دا وویل چې زه ښه کارونه کوم نو الټه خلک ما له دمکیانې راکوي ما پسې بد رد وي نو زما وي دې صحافت نه بالکل زړه تور شو الله دې په موږ ټولو رحم وکړي د دې ویډیو کتو ډېر شکریا او تاسو ټولو ته ریکوست دی چې پلیز شاهد افیشل چینل ضرور سبسکرایب کړئ شکریہ